د پاکستان افغانستان ګډ سوداګریز خونی مرستیال مشر نیاز محمد غلجی و وی وی ډیو ته وویل چې د پاکستان او د افغان طالبانو د مشرانو په لیدو کاتو کې کمی پریکړې سوي وي، هغه وسم په صحیح توګه نه دي عملي سوي. وسم د تجارت په مخ کې هغه خندان موجود دي کم چې د تجارت کچه راکمېدو سبب ګرځېدلې دي. هلته چې په ګمرک کې څنګه خالي سو په افغاني موټر کې دا خالي کنټینر دی کلاله نه بیایي، دی یو کلا جوړ کړې ده په سپین بولدا کې، دا خالي کنټینران هلته بوځي، هلته جمع کې بیا یې راباسي. نو هغه زموږ دپاره ډېر مشکلات دي. موږ به د پخوا په شان چې پخوا څنګه طریقه کار و په هغه طریقه باندې چې په ګمرک کې افغاني موټر پاکستاني موټر خالي سو په افغاني کې، دغه موټر دی بېرته پر پاکستان مخ را لکوي. نیاز محمد غلجی په وینا افغان تاجران د افغان ترانزیت دپاره د ایران په چپ وسم و پاکستان ولایر ته زیاته ترجیح ورکوي، خو د ترانزیت په مخ کې پر سرحدونو جوړې ستونزې د دغه ترانزیت د پاکستان له لارې ورسته رابلې د کمېدو غټه وجه ده. دې کې ایران و دې ته ډېرې فیسلټۍ ورکوي، ډېرې پیشکشونې ورته کړي دي چې ستې به ډیټینشن بنوي، ستې چې کټنر ورته ودرېدي په پورټ باندې سهولیات ورکوي، لیکن بیا هم افغاني تجار غواړي د پاکستان له لارې تجارت وکړي. ګټه چې ده، ګټه زموږ دا ګټه ده چې د کراچۍ څخه دا موټر راووت ادر دا چمنه پورې، زموږ په لاره کې څه پمپونه دي، څه هوټلان دي، پنکچري والا دي، ټایر والا دي، مزدور دي، عام ولس دي، یعنې د کراچۍ څخه در چمنه پورې په دا ټریډ باندې بیخي ډېر انسانان چې دي هغه په روزګار باندې، زموږ دا شخړه ګټې پکښې دي. د پاکستان لخوا د افغانستان دپاره د خصوصي نماینده په حیث کار کوونکي محمد صادق پر 14 نومبر پر خپل ټولنیز ټویټر اکاونټ باندې د 14 نومبر د ورځې اعداد شمار جاری کړی وو او ډیر د خوشحالۍ اظهار کړی وو. چې د تورخمه څخه 429، د چمن څخه 422، د خرلاچي کرم ایجنسی څخه 210، د غلام خان شمالي وزیرستان بارډر څخه 190 او د انګور اډې جنوبي وزیرستان څخه 514 نومبر، بیا د تورخمه څخه 392، د چمن څخه 345، د خرلاچي کرم ایجنسی څخه 133، د غلام خان شمالي وزیرستان څخه 140 او د انګور اډې څخه 140 مال بردار او خالد شکانو سي صادراتو او وارداتو او د ترانزیت کارګو څخه ډکو تګ او راتګ کړی دی. خو د 15 او 14 نومبر دغه عدد شمار تر اوسه د پاکستان لخوا نه دی جاری کړل سوی. خو ځای تاجران وایي د افغان طالبانو د پاکستاني چارواکو ترمنځ په ناستو کې د تجارت په مخ کې خندال لري کول او نورې اسانتیاوي جوړول د سرحدونو د خلاصون په وخت کې اضافه کول ژمنو برسیره دغه سوي تجارتي دندې د تیر د اشرف غني د حکومت په وخت کې د ورځې په حساب ډېرې کمې دي. که څه هم پاکستان حکومت د افغان طالبانو د مرستو دپاره پر نړۍ غږ کوي او د دې څخه یې په رسمیت د پېژندو خواستونه هم کوي، خو تر اوسه نه په خپله په رسمیت پېژندلې دي او نه دغه ځپلي افغان ملت د خلکو او تجارانو دپاره پر خپل سرحدونو اسانتیاوې برابرې کړي دي. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا، چمن.